دوه دیرش کلنه پوزیه د ننګرهار زندان کې لومړنۍ ښځینه ضابطه ده چې خپلو همخیلو ته د چوپړ په نیتي نظامي یونیفورم په تن کړی. هغه د دې اوسپنیزې دروازې په دننه کې د ښځینه زندانیانو ساتنه او پالنه کوي. پوزیه په ښځینه پولیسو کې دنده کول پیغور نه بلکې ویاړ ګڼي او دلیل یې دا دی چې که دی نه وي نو دا تشبه تر کومه دوام کوي. هغه وایي تر ټولو ستړې ورځې هغه چې پیوازې ښځې د زندانیانو لیدو ته ورځي، ځکه نو پلټنې یوازې ښځینه پولیسې کولی شي. د پوځي خبره ده چې د کورنۍ ډیر غړي نظامیان دي، ځکه نو دیم په دې برخه کې دندې کولو ته زړه ښه کړی. خو نور خو ستاسو زمان دغه پیغام دی چې مازر شي پولیس یا ډاکټر حاضر شي او خپل صداقت مصر زموږ غواړي وظیفه اجرا کړي. وطن خدمت دی په ټولو، په ښځو او نورو فرض دی باید چې حاضر شي. هغه وایي غواړي خپل لورم د پولیسو په لیکو کې داخله کړي او په باور یې دا تشهیص کړی ده. پوځیه په خپله دنده کې د یېرې احساس نه کوي او وایي دندې ته په پوره ډاډ ورځي. د پوځي له برکته د ننګرهار زندان کې د ښځینه پولیسو شمیره د پام وړ لوړه شوې، خو د چارواکو په باور دغه برخه لا پسې غښتلې کول غواړي. دغه سابقه دار پولیس چې په پولیسو کې د پوځي ده، دغه څه ځواځان هم چې دلته موجود دي دا پوځي راوستلي دي او وخت هم چې دا کار کوي زحمت باسي. طبعا یو څوک چې قانون تطبیقوي په ځان باندې طبعا خلک به شکایتونه کوي دا اصول د حکومت د افغانستان ټولو ده. هغه څوک چې کار کوي بل ستونزو سره مخامخ کوي، پوځي وخت هم چې خپل ته په تلاش ډیر کوي. د افغانستان په کچه د ښځینه پولیسو برخه تر ډیره حده خواره پاتې شوې، خو حکومت یې د غښتلتیا په فکر کې دی. ذبیح الله غازی، آشنا ټلویزیون، جلال آباد.